أرشاه سبنر مو لهرشاه سرا ذسي داريك بدلا بيا دشانا ناقصتا داريك دخلك الدمخي أو شو سري بدي غصاك أو ملامتا بو أو زيتيا بيك أو ذي ببيدو شو تسري خذ ماسة زيتيا كي نوم سي دخلك مخي بيا داقب توهين نكاو لار بقدم باني رواني وستول مامون راضي أو بمن باني اعتماد مني أو داكورو تر مشرعي مكاري أو غلط كارتي دا طول غرونا رتا دسترو أو دسبينشي كانا نو بمن بخاندان كي بدوم نشي بيدا نكي لا تجربه ډیره زیاته لگا با قوم او خست سات حکومت به سات اگر باز کارون نه خلق هم نه کا او ځان به هم نه کا حکومت به هم نه که ز قوم د سی عزت دغه په دور کې نه شي هغه به ولې ورچې ما روپي ګټلې نو ولا قوم نو ما جنګ ولې حکومت نو بل څه نو ارت کنټرول زمو او کورولو نو مې ول پیدا کړی نو خو عزت دا شی ورکول چې زما هغه مرګري چې هغه ملک شاه جانو او بیا شاه جانو ځان له یو داسې پاتې شوی یم چې زړه مې نه غواړي چې زه چېرته وګرځم کله به د پارسۍ نغمې به چې رالي هغه به یې ولګه پارسۍ څه شوق وو د پښتو څه هم شوق وو د پارسۍ څه نغمې به د پارسۍ اورېدې نه ولګه کله چېرته به ما خه نه دی لیدلی چېرته یې وړي کلي دي خو خامخا ریډوبې غږاونه د هغه سمپل جون نور ته ویم سمپل تیرو امن محبت بای چاره دا دغه جون چې بس خپلم جون کوي نورم جون ته پرې دی بس سمپل دا و ځوانانو د پاره چې کوم سوچ او کوم فکر مو کوم نصيحت به وته کو ترور ولې د اتفاق او د عزت چې خپل مشر عزت کوي